دا ورو سوال کړی دی چې د بعضو ځایونو کې یو عادت دی، هغه دا چې په دې قبرونو باندې دا بوټي نهالی او په مقبره کې بوټي نهالی چې دا ونې او بوټي دا پکې ډیر شي. او بعض خلک راځي بیا دې قبرونو باندې اوبه اړی، یا پې اوبه نولي، یا د بوټو دپاره یا د دې قبر والا دپاره. نو دا کارونه څنګه دي؟ الجواب، دا خبر یاد ساتل پکار دی چې مقبره دا د مړو د ښخولو ځای دی، دا د بوټو د نهالولو ځای نه دی. مقبره دا د بوټو د نهالولو ځای نه دی، دا د مړو د ښخولو ځای دی. او دا نن سبا چې دا طریقه راوتې ده مسلمانانو چې کوي ده چې قبر له ځي او ګلونه پرېږدي او ځان سره یې پوره دغه راغستئ لکه واده له چې روانوي ځمي که نه پوره داسې پوره یو شی راغستئ د ګلونو ګلدسته او په هغې کې ختم یخودی او هغه به په قبر باندې کیږي. دا د انګریزانو طریقه ده، لیدلی مې که نه؟ د انګریزانو په مقبره کې چېرته تیر شوې یا دې راوړوئ پورې نېټ کې او سر چوکې د انګریزانو د مقبرې راوړوئ د ټولې د ګلونو نه ډکي. او هغوی طریقه دا ده، او دا د هغوی لاسنیوه او تعزیت دی چې کله ځي نو دې قبر له به ته یو ګلدسته ځان سره وړي، او یا به پرې ډیوه بلی. او دا دواړه عادتونه جاهلانو مسلمانانو ته راننوتي دي. نو ته به وینې په مسلمان ملک کې په مړي پسې به ماتم څنګ کوي او غم ډیوې به بلې کړې هغې ته به ناسي. تصویر د مړي پروت دی و دا گینه گیر چه پیر ڈیوی پرتی دیدی می چرده تر مسلمان او طریقه ده، تر مسلمان او طریقه خونه. او یا با هر یو رازی گول دسته براوڑی و با قبر بانه ویگده ویگه خط پرو تده ده پلانیه طرف و پلانیه طرف، او گول دسته بیم جوڑه کڑی ده زده پا شکل که ده کم زی کرا گری دی. نه ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم طریقه ده، نه صحابه کرام و نه تابعین و نه دین ده مشران، نیجده وقت پوری ده طریقه نه. خدا چه کل مسلمانان د خپل دین نه خبره شو متاثر شو د انګریزانو نه او د یهودو نصارو د هندوانو نه، او کله چې فلمونه او ډرامې وکتې او کله د دوی نه خپل دین لاړ او اسی په نوم مسلمانان پاتې شو یو څو عبادت بس هغې نه پوره خبر نه، نو په هغو کې دا طریقې راغلي. نو مقبره دا د مړو د ښخولو ځای ده، د ګلونو ځای خو نه دی. کیدی شي دا کسان اگه حدیث دلیل کی؟ کم حدیث؟ چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم با دو قبرونو تیر شو، عبداللہ بن عباس روایت تا با صحیح بخاری کی دے مر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بی قبرین، رسول صلی اللہ علیہ وسلم با دو قبرونو تیر شو اوی پا دیدوانو باندی عذاب دے. دا یو چغل خور دے، دا دویم چی دے دا میچازو ردارو نبے زن نساتو. بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو شنل اختر واغستا، اگه پا منز بانی نیمه کرد و تو کڑی کرد، یوی پا یو قبر نحل کرد بلا ببلا. او داوی لعله یخفف عنهما ما لم ییبسا، یا یخفف عنهما. نوی که دیشی چی دی لختی دو چی دو پوری اللہ دوین عذاب سکی کم کی. نوی گره رسول صلی اللہ علیہ وسلم لختنه نحل کرد، دلتی اسو خبری کسوک دا حدیث پا دلیل کی بیانی نو دی خطا شویده. د دې د لاسه که چېرته دا طریقه د هر قبر سره کول پکار وی، نو بیا به رسول صلی الله علیه وسلم د هر قبر سره کولی، خو د هغه نصیب د دقه یو قبر په باره کې راغلی ده، بل چې کې دا نه راغلی. پوه شوې بې که نه؟ صرف دقه یو قبر سره یې دا کار کړی، بل ځکې نه دی کړی. دغه شان که چېرته دا طریقه بیا کول پکار وی د امت له، نو د صحابه کرامو نه به نقل وه، بیا د تابعین نو دا سلسله وه. موږ ته داسې راغلی پر دین په مشرانو کې خو چا هم دا کار نه دی کړی. دویمه خبره هغه دا ده، په دې کې په مړي باندې بدګماني ده، ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم وی دې دواړو ته څه میلاویږي؟ عذاب میلاویږي. اوس تا مثال کې پلار مړ شو، خښتې کو ډایرکټ دې بیر لخته نه هله کړی، زما پلار باندې عذاب شروع شوی، یا زما پر ورور عذاب دی، یا مې په ښځه عذاب دی، یا په مور عذاب شروع شوی، دا خو ته بدګماني کې ګمان خو به ښه ساتې، امید به د الله نه ښه ساتې چې زما دا مړی به الله به اوبخي. بله خبر هغه دا ده چې رسول صلی الله علیه وسلم ته خو الله ووي چې په دې قبرونو والا باندې څه دی؟ عذاب دی. نو تا ته چا ویلي چې په دې قبر والا باندې عذاب دی؟ او ته خو الله ووي، ځه ته خو وحي کېده
چې دوه قبرونو والا باندې عذاب دی. تا ته چا ویلي چې په باندې عذاب دی تبي بوټي نه هلې؟ بل خبره وی دا د دې لپاره دا به موږ دې لپاره نه هلو چې دا بوټي د الله تسبیح وي پاکي بیانوي، نو چې کله د الله پاکي بیانوي نو دې قبر باندې عذاب نه وي. نو الله قرآن کوي وي ان من شيء الا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. الله وي هر مخلوق زما تسبیح بیانوي، هر مخلوق دا خوري دا مړی چې پکې خښته دام تسبیح بیانوي، او دا وچه لکړه او وچ بوټی او ختم چې مړاوی اغم د الله پاکي بیانوي. نو بیا دې شنې لخت او دې بوټو ته څه ضرورت شو؟ تو زما دې خبرې ته سوچ دی کنه؟ ها، نو بله خبره دا اوبه چې خلک بیا د بوټو دپاره د اوبه ورړی چې دا بوټی غټ شي او دا ونې غټې شي، ځکه اوبه بیا دې قبر ته کوزیږي او دې مړي دا قبر ټول ګډوډ کی. بلکې لکه دې رور چې ویلي بعض راځي اوبه په دې قبر اړی، بعض خو دې دپاره ځي جاهلان وي دا اوبه به په دې قبر باندې وراچي نو دا دې مړي له فایده ورکي، قبر ورته دننه یخیږي. دا عجیبه خبرې دي او عجیبه بدعات او خرافات دي. قبر په اعمالو باندې یخیږي، دا په اوبو باندې نه یخیږي، او قبر په اعمالو باندې ښایسته کیږي. دا په دې نه ښایسته کیږي چې ته بې له پاسه روښام ولګې، او دا په دې نه ښایسته کیږي چې ته بې له پاسه ښایسته ښایسته بوټي ورواچې. قبر ښایسته کیږي په دې چې دا څوک چې پکې خښتې د دینداري کړي، او یو سړی مړ شي دینداره په ځنګل کې او زناورو وخوړو او دا غوښه یې زرې زرې شوه، څه د یو خېټې ته لاړه څه د بل خېټې ته لاړه، دا سړی جنت ته ځي. قبر یې سرشتینه هغه خېټې د زناورو هغه د قبر شو او لاړ سړی چېرته؟ جنت. اعتبار اعمالو لدی، اعتبار دې له نه دی چې ته به قبر باندې اوبه وراړې. زموږ دا خلک عجم چې دي، عموما عجم دوی په دې قصو سخ مئین دي. قبر برابر که، اله لږه خاوره دې راښویدلې ده برابرې که، اله زر زر کاڼې برابر که، او له زر یو بس نوم پې ولیکه، او یو بس روښان پې ولیکه، او یو پلار مې او یو مور مې. د مور پلار سره د خو کولو نورې ډېرې طریقې دي. او په دې مدینه کې څومره برکتي ځمکه ده، په دې کې څومره منافقان چې دغه خښ کړی شوي دي چې هغه د رسول صلی الله علیه وسلم په وخت کې مړه، خو په دې مدینه کې خښېده دې هغوی له څه فایده ورنه کړه؟ ورکړه ولې څه فایده؟ هېڅ فایده ورنه کړه، ځکه چې دارو مدار د اعمالو باندې دي. بلکې ګوره ښکلی دلیل مې ذهن ته راغی، عبدالله بن ابی بن سلول د منافقانو چې کوم مشر و چې مړ کېدو نو د رسول صلی الله علیه وسلم کمیس وته اچولی شوی و په کفن کې، ځکه چې زوی هغه زوی نوم عبدالله و، هغه مسلمان و صحابي و. اگر هغې رسول صلی الله علیه وسلم ته پلار دی هغه بې مین و، نو د هغه دا سوچ و که چېرته زه د رسول صلی الله علیه وسلم دا کمیس والم په دې کې کفن کوم و چې الله بې رحم وکړي. نو رسول صلی الله علیه وسلم د هغه د زړه ساتلو دپاره او دا چې دغه د قوم متاثر شي او د منافقت پرېږدي او اسلام ته راننوځي خپل کمیس وله ورکو، خو هغه کمیس عبدالله بن ابی بن سلول له څه فایده نه ده ورکړې. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کمیس چې پایی کې یو سړی خښ شوی دی هغې ورله فایده نه ده ورکړې کله چې د هغه سره ایمان نه و. یو سړی په قبرونو باندې اوبه ورړی چې دننه مړو ته قبر یخي، دا چا ویلي؟ ها، مستحب طریقه دا ده چې کله مړی په اوله کې خښ شي او قبر جوړ شي، رسول صلی الله علیه وسلم ثابت دي لکه کله چې خپل زوی خښو ابراهیم، نو په دغه ټیم کې پی اوبه شیندلې وي او دا د دې دپاره چې دا خاوره کلکه شي. بیا صحیح ده، بلکې که بیا وروسته هم ضرورت راغی، لکه یو سړی ورغی او قبر ټول ګډوډ شوی دی او دې پی لږې اوبه ونولي دې دپاره چې دا قبر برابر شي دا خاوره کینی، څه خبره نه، ځکه چې علت موجود دی. وجه هغه دا ده چې د قبر دا خاوره دی وجه کینی بس. نور دا عقیدې ورسره نشته چې دا اوبه مړو ته رسي او دا به هغوی جرې سکي او یا به هغوی ته قبر یخیږي، نو دا ټول باطل کارونه دي.
او زمان دا قصه دا دي قبرون سرا دا ساجيبه دا دا حقيقت تتوه زمان قصه زمان دا ملکونه چی او دا صوفيه حضرات چی دي او دا پیران و باباگان والا و مریدان والا دا دوی دا قصه دا دي قبرون سرا ساجيبه گم تکی دا یعنی آغا زیل با دیر ترجیح ورکی او داسی قصی بولا جوڑی گی داسی کارون بولا رو باسی چاک قرآن و حدیث کی دی یعنی شریعت کی مقبرہ دا زید ملو دا خوالو دی اولنی خبر دادا ملے دی خوالو دا قبر دا جوڑولو طریقہ طول شریعت خوالی دا دا غینا بعد تا تا شریعت داوی وی کلا نا کلا دی مقبری تزا دا زیارت تا پارا او دی مرو تا دعاگانی کوا چا اللہ یو بخی او تا تی عبرت والا چی تا تا آخرت او مرگ رایا چی بس دا دا مقبری قصه دا او دا قبرون احترام کوا احترام سنگا لپاس پی مکینا التا او دا سمات مکوا پخوای ما نمون مومون بی ملیکا دا دا قبرون احترام دا شریعت تا تا خوالی ری خوال تا عبادیانی جوڑا ول اول تا گولونا نحل اول او قبرونو بانی پا مخو بشیندل او قبرونو سطل او قبرونو خکول اول او دا قبرونو خاوری کور تراوڑا قبرونو تواف کور قبرونو تا سجده لگول قبرونو والا ترا مدد شویل او طول دا شرط خلاب کارونه چی زکر زمان پا مقبرو بانی چی حال تا تیری شنو تا با حیران شی چی دا مقبر دا که دا چر تا سب دولی دل تا تیری کری چی دا پریری با پرتی او دا جنڈی با ویلاری او کسی نک کاری لگا دا جیتا دا قدر آگل مقبری تا او عبرت بسوالی دا دا گزینا یعنی وست دلتا مقبری تا لارشا او تا دا طول قبرون وینی خاور پا خاورو کی طول خاور دا سوچه خاورا ندن قبرشتی نسی مٹشتی نرو خامشتی نه نمونه شتی نه جنډی شتی نه پریری شتی او ته دې منظر ته وګورې په تا باندې یو ناشنا کیفیت راشي د جسم د ویښته د سړي ودرېږي سړی عبرت والي سوچ وکړي فکر وکړي چې دا د انسان اخرنی انجام دی خو چې ته یو مقبرې ته ورننوځې او پای کې دوه کمرې چتې په کې ودرولی سم آبادي ولاړې او پریری او نمونه دې نه به ته څه عبرت والي هغو خو دله دنیا مقبری تا وڑی دا یعنی عبادیانی کول دا دا کم جی کار دے دنیا والو سر خائی دا دا آخرت آگا بازار تم آگا عبادیانی دا قسی حال تا وڑی دنو تا با عبرت آگا زین سوائی دا بقی مقبری تا بتاسو تلی کم جی مدینہ کی دا لی دلن دا کنے دا پا زرگاو صحابہ کرام پا کی پراتی دی کم جی کی دربار تا کم زی کی دنگ قبر دے دے کم زی کی جنڈل اگی دے دے کم زی کی پریری پرتی دے کم زی کی بوٹی نہ حل کردی دے کم زی کی پا قبرونو بانی اوبا ورانے دینا عبرت والی کرن دگا اولیاء اللہ جی دگا بزرگان دی پا سیمانو سرا جنتیان پا کی پراتری جاو کی شک نیشتی جدا جنتی دے خبر کی شک نیشتی چاگر جنتیان تی او زمانگا بے دمرا کٹا گاو غا جوڑا کری نو اللہ زنگ پا حال بان رحمو کی خواد ام دکرور یو دیر خیسته سوال کرده دیوی باز خلق دا وی چی کم قبر باندی شین بوٹی رو خیجی نو دا قبر والا دین دا رئی در دی عوامو منس که دا خبر چلی و دا سی خبر دا عوام دا قیسی کئی چی کم قبر باندی بوٹی رو خیجی نو دا قبر والا سی دین دا رئی نو دا خبر بی اصل دا بے اصلا شریعت کی دا دی خبر اس اصل نشتی قرآن و حدیث کی پیوزی کی دا خبر ندر آگری چی کم سڑے خی نو دا پا قبر مانی میں بوٹے راکی جی بوٹے دا خسڑی پا قبر عمر آکھتیشی او دا بیدی نسڑی پا قبر عمر آکھتیشی او دی سر سکار نیچی دا خسڑے کدا بد سڑے کم زین دا علامات روڑی پتہ نشتی کلبوی جنازے سپکاو دیندارو یروی توب جنازے درنو مبڑا خواستیم درونی چی بے بدن گردی خد درونی دو بوی داوز دی عوامو یو دا جوڑ کرد عوام ہم چانے بے وری دلی چی جنازہ سپکی نو دا سڑے سدے وی داوز سر ملائکو جنازہ چی تکڑی دا سڑے خسڑے او چی جنازہ درنی
نو بس دا سړی چې دی بیدي نه دی ځکه چې جنازه درنه وه. نو دا قسمه خبرې دا خو زعبلات پالتو خبرې دي، او بس دا قصې به هلته چریږي. د پلاني په قبر باندې بوټي راوښېد، د قبرونه خوشبو ډېره زر هلته روانېږي. د دې بعضو خو بل څه کار نشتي، خو که وړي کوته کې ملا ګوټ هم مړ شي او خهږي وایي جي داسې خوشبو روانه وه، ټول کلی خوشبو، ټول کلی. د هغې دپاره بیا موږ دینې منکر نه یو. دا کیدی شي چې کله الله داسې کوي چې د یو نیک سړي کرامت او عزت راښکاره کوي او داسې وشي، خو دا کله ناکله همیشه خو دا قیصه نه وي چې ډزه خوشبوره روانه ده، ډزه خوشبوره روانه. او دنیا غټ غټ دیندار مړه شوي او د هغوی د قبرونه خوشبو نه ده تلې. نو بس موږ هم دغه قیصو ته پراته یو، خو که چېرته چا معمولي اشاره وکړه چې پلاني قبر سره خوشبو ده، یو سبا له میله لګېدلي خلک هلته پراته، بیا لوی تجارت د هغې نه جوړ شي. رو اوله کې څه چل کړی، اوله کې طریقه ده یې ورغه چې اوله کې ته اکدم دربار او درګاه نه جوړوي، ځکه چې بیا بې ترد کې کیدی شي تو وایي چېرې تاسو خو پوره بلډینګ ودرو. نو اول به څه چل وکړي، هغه دغه چې هغه قادري وو که نه سر ممتاز قادري وو، هغه چې مړ شو او دا طریقه صرف د هغه د قبر سره نه ده شوي، دا اکثر قبرونو سره دوی دا چل کوي چې داسې یو مشهور سړی مړ شي یا څه قیصې کړي مړ شي. نو اول داسې چلو شو چې چټایانې خورې کړې او هغې ته به یو څو کسان نه شو. قیصه د څه نه شروع شوه؟ د چټایي نه شروع شوه. بس چټایي پرته ده او قبر ډوب دی په سرو ګلونو کې، یعنی قبر پته هم نه لګي چې کوم ځای کې سر دی، کوم ځای کې خپې دي، هغه مکمل ډوب پروت دی. او یا پی په قبرونو باندې څه کوي، لکه مخکې ورځو کې یو ملي سه مړو، د هغه په قبر باندې په کاڼو کې ګلکاري کړې وه، په کاڼو کې ګلکاري په قبر باندې شوې. نو دا قیصه د چټایانو نه شروع شي. نو بیا ویې لکه دا خلک راځي او داسې مشران په کې مش ملي کرسۍ ولې نه کېدی، بیا قیصه دوی مرحله کې کرسۍ ته واوړي. نو کرسۍ چې ورته کېدي نو بیا ښه برابر دته د اوبو لږ سیسټم جوړ کړي چې خلک تږي کېږي، لنګر منګر پکې هم چلو چې دیګ میګ راوړي چې چې خلک دومره روان دي. او رو په درګاه او دربار او بیا جو خلک راځي، هغه ته رامدد شوی او دا دیګونه پخېږي او دا زنانه راماتېږي او دا ماشومانه او دا بوډاګان. نو که بیا دې غږ وکړو چې دا کار ناروا دی، یولته په تا باندې به د کفر فتوی ولګي او په تا باندې به د ګستاخ فتوی ولګي. نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. او اوس الحمدلله خلک پوهېږي ډېر حده پورې په دې مسلو باندې. مخکې ورځو کې مو یو ویډیو کتی یو کس چېرته پلار قبرې وکړې څه کنه، هغه پوخ کړی او بیا ورانه و. په دې فیسبوک باندې ویډیو ډېره چلېده، لیدلې مو کنه؟ نو هغه چېرته دا مسله اورېدلې، دا قبر پوخ قبر چې دغه بیا کچه کړو. خلک اوس الحمدلله په دې خبرو ډېر حد پورې پوه شوي دي چې په شریعت کې دا قیصې دا نشتي. مقبره د عبرت د اغېستو ځای دی، د مړو د ښخولو ځای دی. چې ته هلته لاړ شي او ته په رښتیا په یو سوچ کې پرېوځي چې دا مرګ را روان دی، څه کول پکار دي، دا مقبره ده. خو چې دا بادیانې پکې او دیګونه چې دیګونه تا ته په مقبره کې باندې، ته آخرت سوچ کوې؟ ته به سوچ کوې چې مرګ را روان دی، مخې ته دې غوړې زیړې وریجې پرتې او ته دې سوچ کوې چې آخرت را روان دی، مرګ را روان دی. او بیا ولیاذ بالله، نو نشهیز به ځي د نشو دپاره په مقبرو کې به پراتې، څاروي به مقبرو کې ګرځي دی او دسماتې له ولیاذ بالله. دا ګوره کومې درجې ته را زړه ورسي، دومره غافله دی چې دی ځي په مقبره کې هلته اودس ماتېږي. نو په دې مسله کې د قبرونو دا مسله چې د مقبرو ده، دې کې زموږ د خلکو نه لویه کوتاهي کېږي. او یې ګټه وجه دا ده چې هغوی ته دا مسله بیان شوې نه ده.